بابر یما د کابی د تقدس نا خبر خوبس لګیا یما تاویګم تواب زبا تر سو د بل جرم اعتراف کوم نور د کیدی کیدی ماحول انحراف کوم غریب پانسی شی وزداران بری شی غریب پانسی شی وزداران بری شی سمرا ساده یما لا تما د انصاف کوم چستا خایس لس ادنا غوند مثال ګورم ذکر اکثر د خاپیرو د کوه کاف زه خو پختون یم د شتګرد نه یم باغی نه یم زه خو غندنه بس د نوي انکشاف زه ګل پرست یم ستا د ګل ستاینه هم کوم خو دومره ده چې نظریه کې اختلاف کوم بابا راځه یم د کعبې د تقدس نه خبر بابر یما د کعبې د تقدس نه خبر خو بس لګیا یما تاویګم تواب